په نړۍ کې و تر ټولو خطرناک د سیل ځایونه یعنی ټورست اټریکشن. السلام علیکم، ښه راغلاست شهیر میډیا ته. که مو ترسو زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ او د زنګ بټن کیکاږئ ترسو زموږ د هرې نوې ویډیو څخه خبر شئ. که چیرې تاسو ځانونه د خطرو لوبغاړي ګڼئ او د خطرناکو ځایونو نه وېرېږئ، نو دا ویډیو سپیشل ستاسو لپاره جوړه شوې ده. موږ په دې ویډیو کې به و داسې خطرناک د سیل ځایونو په باره کې غږیږو. وم نمبر گی بریج آف چاینا. د دې پل جیګوالی 200 متره دی. پر دې پل باندې خلک خپله ویره کموي. پر دې پل باندې تلونکی کس په حفاظتي پټۍ تړل شوی وي، او که چیرې تاسو د زړه مرض لرئ یا کمزوري زړه والای او یا له اوچتو ځایونو نه ویرېږئ، نو باید خپله ذمهواري په خپل ځان واخلئ، او که پر تاسو څه کیږي نو مسؤول یې خپله تاسو استئ. د دې پل نه غورځېدل یوه عامه خبره ده، نو کوم له وجې چې مرګونه نه بلکې زخمي کېدل ضرور شته. اګم نمبر سټیر وی ټو هیون. په هوایی کې دا جوړې شوې زینې په ټوله نړۍ کې د سیلانیانو لپاره ډیر د اهمیت وړ دي. دا تقریبا د سمندر له سطحې څخه 2900 متره لوړوالی لري. د دې زینو شمیر تقریبا 3922 ته رسیږي. دا زینې په 1952 کال کې جوړې شوې او په 1980 کال کې د ډېرو خطرې له وجې ناقانونه وګڼل شوې. د دې سربیره هر کال په زرګونه خلک د دې ځای د سیل لپاره راځي. د دې زینو تر ټولو خطرناکه خبره د غره په سر کې دا جوړ شوی ټال یا زنګو ده. په دې ځای کې هیڅ قسم انتظامیه شتون نه لري. د دې زنګو حالت د دې له موقعیت څخه هم ډیر خطرناکه دی. نړۍ کې ډیر داسې سرتیری شتون لري، ډیر په اسانۍ سره دا کار ترسره کوي. په 2018 کال کې د جون په میاشت کې 15 کلن ځوان د دې زنګو څخه وغورځېد، او د تل لپاره یې فانی نړۍ څخه سترګې پټې کړې. دم نمبر ټرولټنګا. دا په ناروې کې د مشهورو سیل ځایونو څخه دی. په اصل کې 800 متره اوچته تیږه ده. د دې تیږې سرته رسېدو لپاره تقریبا 10 تر 15 دقیقو وخت لګیږي. د دې تیږې یو سر انتهایي ډول مخته تللی، او خلک د دې تیږې سرته ورتګ خوښوي، او هلته شور ماشور، سیلفي اخیستل، په پښې ښکته زړول او نور کارونه ترسره کوي. له دې ځای څخه ښکارېدونکې نظاره ډیره زیاته جالبه او ښایسته معلومیږي. د دې تیږې په سر کې هیڅ قسم حفاظتي وسایل نه دي کارول شوي، سو د دې ځای قدرتي ښایست له منځه ولاړ نه شي. 2018 کال کې د سپتمبر په میاشت کې یو 43 کلنه استرالیایي جنۍ د دې ځای څخه وغورځېده، او د دې فانی نړۍ څخه یې د همیش لپاره سترګې پټې کړې. دم نمبر ویلاریکا ویلکانو چیلي. کتونکو شاید تاسو به داسې جمپ لیدلی وي کوم کې چې خلک په رسۍ تړل شوي وي او د لوړ ځای څخه ورته ټیله ورکول کیږي، خو په چیلي کې بیا آتش فشان ځای ته ورتګ ډیر خطرناک ثابت شوی دی. هر څوک که غواړي دا جم ترسره کړي، اول به په یو الیکوپتر کې کینول کیږي، بیا به د دې خطرناک آتش فشان ته وړل کیږي، بیا به ورته په تیزۍ ټیله ورکول کیږي تر څو دا اور نږدې نه وګوري، چې دا کار یقینا د سره تیر خلک کوي. دریم نمبر ماونټ ایورست. دا په نړۍ کې تر ټولو لوړ غر ده، او له همدې وجې هر کال په زرګونه سیلانیان د دغه غره د ختلو لپاره ورځي. یخ موسم، تیزه هوا، آسماني برېښنا او د زلزلې په شان د خطرو په وجود بیا هم ډیر خلک د دغه غره د ختلو لیوالتیا لري. د تجربه لرونکو خلکو په وینا د دغه غره د سرته ختل دومره مشکله نه دي، خو د دې ځای څخه ښکته کیدل ډیر مشکله دي. د یو ریپورت پر مطابق د دې سفرونو دې مهال له 300 څخه د ډیرو کسانو ژوند تباه کړی دی. نمبر کیف کلمپینګ. کتونکو که تاسو ته وویل شي چې داسې غره ته ختل چې بالکل سیده او د ځمکې څخه په زرهاو متره لوړوالی لري، او د غره په نیمایي کې خیمه وهل او هلته شپه کول دي، ستاسو ځواب به څه وي په کومنټ کې ولیکئ. نیشنل پارک کالیفورنیا د دې کارونو لپاره ډیر مشهور ځای دی. د دې نه علاوه استرالیا او جرمني کې هم داسې سیده غرونه شتون لري چیرته چې سرتیری خلک داسې کارونه کوي، او د یو شپې لپاره هلته پاتې کیږي. د دې کارونو له وجې سلګونه خلک خپل ژوند له لاسه ورکړی او لا هم دوام لري. نمبر رافټو د کلورادو ریور. تونکو ویل کیږي کله چې د قدرت داسې شیانو چیړل نه دي پکار کوم په مقابل کې چې انسان بې وسه وي، خو بیا هم دا خلک د مرګ سره لوبې کول خوښوي. په نړۍ کې د خطرناکو سیندونو له جملې څخه یو هم د کلورادو دا سیند دی.
ځکه چې د دې سین سپې همیشه د غصې په حالت کې وي او د همداسې سپو په مقابل کې خلک کشتۍ چلول خوښوي. په 1990 څخه تر 2013 کال پورې په دې سین کې 115 کسان ډوب شوي او هر کال له سلګونه ډیر خلک ټپیان کیږي. که مزموږ ویډیو خوښه شوې وي نو هیله ده زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د زنګ بټن کې کاږئ او خپل نظرونه مو په کومنټ کې شریک کړئ.